دلاره بخون که خدای پس بیسن نمد شرق تلویزیون محترم و لیدون که سلامون و نیکی هیل و منعی پدی هیل چروخ جور خوشالا سوکالا او دو جوان پچارو که برای لیو سای دوستانو یوزل بیا نوید احمد نوری دا اجمل ساحل سر از تاسو پدران چوپر که ازاریم لگه سرانگه چه تاسو تا بهتر معلومه دا چه موگ هر اونه دا ورزش پخ پراونه که هم دارنگا ورزش کارانو سر مره کی کو نو دا ظلم دوستانو وغ وقتل چه تاسو تا دا بوکس بارا که سه معلومات چه وستاز افی الحق لالی پا قل کلاب که چه سیاله نویلوی سیاله تر سرشوی نو دا مو خپراونه تا را دعوت کرده ده لمره خو استاز محترم تا خراغلاست و ام خپراونه تا خراغلاست خپراونه تا من نکم خوشحاله و سی دیر زیاده من نتاسو نا چه هر وقت تاسو دا غصی خویخی خپراونه برابروی دی ورزش دا پارا اوز دی میریا والا تا دی شرق تری زنجلو تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مننه استاد محترم لومړی که د پروګرام بارا کې لیدونکو ته معلومات ورکړی چې نوموړی پروګرام چې تاسو په خپل کلب کې نیولی و دا تاسو خپله نیولی و که د امیر رعایت د ورزشي دخوانه تاسو ته نیول شوی و دا پروګرام موږ دغه پروګرام خو نیولی و په خپله هغه باندې په دې خاطر چې دغه ځوانان لږ تشویق شي او لږ مخکې نور لاړ شي موږ په فکر دی کړی مخکې تاسو میډیا راغلې وله زموږ تقریبا کم از کم درې څلور میاشتې زموږ د دې کلب د افتتاح کېدلې نو موږ وغوښتل چې په دې درې میاشتو کې زموږ د شاګردانو څه زده کړي دي او څه نه زده کړي دوی دپاره موږ یو سپارنګي مسابقې برابرې کړلې چې هغه مسابقې په داسې ترتیب باندې وشولې چې موږ سره په خپل دې کلب کې درې ټیمه کلاسونه موږ لرو یو د سهار ټیم کلاس ده او یو د مازیګر ټیم کلاس ده او بل د ماښام ټیم کلاس ده نو دغه مختلف درې واړه کلاسونه چې دي دوی موږ په خپلو کې یو بل نه ولیدلې چې دا شاګردان یو بل سره نه ولیدلې دا موږ وزن کشي کړل او وزن د دوی برابر کړ هر شاګرد د خپل وزن سره برابر شو په هغه ټیم کې چې دوی کله سپارنګ ته مخ کېږي هر شاګرد خپل حریف ولیده نو موږ ډېر ښکلې سپارنګ مسابقې برابرې کړلې کېدای شي تاسو بیا په هغه باندې وروسته وګورئ او موږ صرف او صرف په دې خاطر باندې هغه برابر کړو چې دغه ځوانان لږ تشویق شي او موږ خپل د شاګردانو یو ازمینو په رابطه باندې معلومات ورکړو چې زموږ شاګردان رسېدلي دي که نه دي رسېدلي انشاءالله زه فکر کوم زموږ شاګردان په دې درې میاشتو کې ډېر یو څه زده کړي دي دوستانو راځئ د پروګرام په دې برخه کې تاسو هم سیالۍ وګورئ بیا هم د ورزش خپرونه دوام لري ملتیا مو وکړئ
Thank you.
دوستانو یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست وایم. خپرونه کې استاد لاله مونږ سره په خپرونه کې شته دی. نو استاد ما پوښتنه وکړو چې نوموړې سیالۍ چې په خپل کلب کې نیولې وې څه احساس ورته پیدا شو تر څو داسې سپارنګي مسابقې ورزشکارانو ته چمتو کړي؟ مونږ سره خو مخکې ما تاته وویل چې احساس همدا احساس و چې زمونږ دا ځوانان تشویق شي او زمونږ ځوانان یو څه مخکې لاړ شي، یو څه زده کړي، یو څه برابر کړي. خو زمونږ سره تقریبا شل شاګردانو له چې دا سپارنګي مسابقې وکړلې په دا لس جوړې برابرېدلې. مونږ دې اول وزن نه نیولې تر حتی نهم وزن پورې مونږ سره شاګردان پکې برابر و په دې لس کسانو کې. او مونږ دغه لس کسان لکه مطلب شل کسانو له لس جوړې ولې د لس جوړو ډېر ښکلی فیټ وکړو. حتی چې مونږ هلته استادان هم راغلي وو، د استادانو نه چې زه یادواري کوم د استاد ایمل ګلزار چې پورې ودان چې راغلی وو زمونږ سره ډېره زیاته ملتیا وکړله، ملګرتیا وکړله. په دې کې بیا مونږ سره د فدراسیون د خوا نه معاون په صفت باندې مدیر صاحب هغه هم راغلی وو، شتون یې درلود، او نور میلمانه هم راغلي وو زمونږ دوستان او زمونږ ملګري ول چې دا مسابقات دا هغه د نږدې نه ولیدلې او نږدې نه ارزیابي کړلې. بیا مونږ خپل شاګردان ته په وار وار باندې کوم شاګردان چې زمونږ ممتاز شاګردان ول هغه شاګردان چې هغوی په واقعن سره زحمت وستی وو او کار کړی وو، یو څه یې وښودل د خلکو ته، د سیلبینو ته یې وښودل چې هره په واقعن مونږ دغه شی وکړل او دغه شی مونږ خلکو ته وښودل. بیا هغوی دپاره مونږ تقدیرنامې برابرې کړې ول چې په لس جوړو کې چې شل کسه برابرېږي د هغوی دپاره مونږ درې تقدیرنامې برابرې کړې وو چې شلو کسانو کې درې تقدیرنامې چې څوک وي نو هغه یو واقعن بوکسر ده، واقعن یو زحمت کسه ده، زحمت یې وستی وو. بیا د درې کسانو ته مونږ خپل د نجات د کلب نه مونږ دوی ته تقدیرنامې ورکړې او په تقدیرنامو باندې دوی مونږ ونازوله. استاد محترم، خپله انتخاباتي سیالۍ په کال کې څو ځلې کیږي؟ ما فکر سره د انتخاباتي مسابقې چې کومې دي دا په کال کې یو ځل کیږي او دا انتخابیږي. کم شاګر چې انتخاب شي د انتخاب د هغه د خاطر هغه بیا د ټیم ملي ته لاره برابروي او بیا ډایرکټ ټیم ملي ته ځي، په ټیم ملي کې بیا مسابقې کوي چې هغه بیا لکه هر ولایت له خوا نه انتخابیږي، که دوه کسې، که درې کسې، که څلور کسې، دا برابرېږي. هغوی بیا ټیم ملي ته ځي، په ټیم ملي کې مسابقې کوي. هغه بیا د که د ننګرهار نه تللې د ننګرهار په سطحه باندې یا ولي راوړي یا دویمي راوړي یا درېمي راوړي، هغه د خپل استعداد د شاګرد د خپل هغه پورې. ولې په ننګرهار کې مسابقې نه کیږي؟ ننګرهار کې خو زه به درته وایم، په دې باندې تم ښه پوهېږي او زمونږ لیدونکي هم په دې باندې پوهېږي او ټول ورزشکاران په دې باندې پوهېږي چې په ننګرهار کې دغه سیالي لږ مشکل لري. مشکل دا ده چې زمونږ اکثره استادان دا نه غواړي چې زما شاګرد کمزوری هغه شي. هر استاد وایي چې زما شاګرد باید اول شي، زما شاګرد باید بریالی شي. خو زه وایم چې نه، کوم شاګرد چې زحمت وستی، کوم شاګرد چې تکلیف وستی، کوم شاګرد چې یو څه شی زده کړي په دې دومره وخت کې باید هغه ته خپل حق ورسیږي. که فکر تاسو کړي دا څو ورځې مخکې دا د باډي بلډرۍ مسابقې ولې، ته یقین کوي چې زه خپله لاړم په هغه ځای کې ما د نږدې نه ولیدلې. حتی داسې هلکان ما پکې ولیدلې چې هغوی هر شاګرد په خپل ځان باندې د پنځه لکو شپږ لکو لکو روپو مصارف کړی او په ځانونو باندې. خو په وخت د مسابقې په شروع کېدو کې هغه رئیس د فدراسیون وویل چې زه نشم کولی چې زه دا مسابقې وکړم. نو هر شاګرد لاړه په خپله مخه باندې. خدای شته چې زه هلته ډېر زیات خفه شوم په دې خاطر باندې چې زه هم یو ورزشکار یم، یو استاد یم، یو ترینر یم. نو په شاګرد باندې واقعا خبره که هغه د بوکسي، که هغه د تیکواندوی، که هغه د باډي بلډرۍ، ولې داسې وشي؟ باید هر سړي ته خپل حق ورکول شي. هغه که زحمت ویسته، هغه تکلیف ویسته، د هغه ځان باندې خواري کړې ده، هغه په ځان باندې فریضې خی ده، باید دغه ته خپل حق ورکول شي. یعنی ولې مسابقې نه کیږي؟ ولې داسې لانجې او دغه راځي؟ بس ما مخکې درته وویل چې علت همدغه علت ده چې زمونږ په ننګرهار کې مشکلات ډېر زیات دي. اکثره زمونږ خپله دلاسه دي، زمونږ خپله استادانو په منځ کې دي چې زمونږ خپله استادان سره په خپلو کې سره جوړ شي، په خپلو کې برابر شي، صلاح وکړي چې حق حقدار ته وسپارل شي، باید هیڅ مشکل نه پیدا کیږي. او چې استادان خپلو کې سره جوړ نه شي او صلاح ونه کړي، حق حقدار ته نه سپارل کیږي، نو په دې خاطر باندې هم انتخاباتي مسابقې ډېرې کم مشکل. مننه استاد محترم. په آخره کې که لیدونکو ته کوم ځانګړی پیغام لري، خصوصا د بوکس ورزشکارانو ته، نو مهرباني وکړه. مونږ خو نن خپرونه په دې حساب باندې وه چې د سپارنګي مسابقه ولا زمونږ
او چې موږ په خپل کلب کې سپارن کې مسابقه نیولې ولا زه د خپل اوریدونکو کا اوریدونکو ته صرف دومره وایم چې زمونږ سپارنګي مسابقه په دوه قسمه باندې ده سپارنګي یو هغه ده چې د پروفیشنل په نوم باندې ده او بل د ماتور په نوم باندې ده دا پروفیشنل چې کوم یو ده دا اوس فی الحال په افغانستان کې لکه مطلب روان دي شروع کیدونکي دي لکه د خولۍ سره چې کوم مسابقات کې دا د پروفیشنل په نوم باندې یادیږي او ماتور چې کوم یو ده د سپارنګ مسابقې ماتور دا اکثره په خارجینو کې خارجیاتو کې کېږي په افغانستان داخل کې دا مسابقات نه کېږي خو صرف ما دغه معلومات ما سره د سپارنګ په رابطه کې او ما خپل اورېدونکو ته دغه معلومات ورکړه خدای دې وکړي چې د دوی د خوښې وړ ګرځېدلی وي مننه تاسې دوستانو له استاذ محترم څخه یوه نړۍ مننه کوم چې په نننۍ خپرونه کې موږ سره برخه واخیستله همدارنګه تاسې نه ډېره زیاته مننه چې د خپرونې تر دې مهاله پورې له موږ سره وی او د خپل تکړه کمرمین اجمل ساحل څخه مننه کوم چې ښکلي تصویرونه اخلي زموږ د دې اونۍ خپرونه همدلته پای ته رسیږي بلې اونۍ ته چې یو ځل بیا نوید احمد نوري د ورزش په خپرونه کې ستاسو لپاره یو ښکلې خپرونه وړاندې کوم تاسې په پاک او سپېڅلي رب سپارم هر چېرې چې یاستئ ښاد آباد خوشحاله اوسئ د الله په امان